माशाअल्लाह वसीयत القرآن ممتاز قاری عبدالوهاب شینی صاحب چې په ډېر خواږه اواز سره زموږ د محفل نور هم منور کړي. اوس بلا فصل زه دعوت خطاب ورکوم ممتاز عالم الدین زموږ د علاقې مشهور خطیب استاد الحدیث محتمم جامع اشرف العلوم کربلا حضرت مولانا حفیظ عبدالقدیم صاحب دامت برکاتهم العالیه چې د سټیج خواته تشریف راوړي او حاضرین مجلس د خپل علمي وینا واوري. حضرت مولانا حفیظ عبدالقدیم صاحب. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور انفسنا ومن سيئات اعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له ونشهد ان لا اله الا الله وحده لا شريك له ونشهد أن سيدنا وسيدنا وحبيبنا وشفيعنا ورحمتنا ومولانا محمدا عبده ورسوله. أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هل يستوي الذين يعلمون والذين لا يعلمون إنما يتذكر أولو الألباب. صدق الله وصدق رسوله النبي الكريم ونحن على ذلك من الشاهدين والشاكرين والحمد لله رب العالمين. مجھے مبارک قدرمند مجلس گران مسئلہ ومجمع كبار علماء الكرام طلباء العلم وجد مهم مسلمانان زان دپاره یقینا دا ډېر فخر محسوسوم سعادت محسوسوم چې زموږ د راغلي مشران حضرت مولانا فضل مولانا صاحب ومشتغل جهد المبارك مجلس للشركة دعوت ونراها عزتمندو بتيرو ادوارو بشان سشغالهم دا جامعة سراج العلوم سعدية سالانة تبليغي دستار وزير الاجتماع. الحمد لله دا ډېر خوشقسمتي خبره ده.